Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. The axial skeleton چې کوم bones وو هغه مونږ په ډیټیل کې ډسکس کړي. نن به مونږ سٹارټ کوو about appendicular skeleton. نو زمونږ د skeleton هغه regions چې هغه په axial skeleton سره attached دي. کوم چې extremities دي sides ته extend شوي دي نو دغه ریجن ته مونږ وایو appendicular skeleton. اوس په appendicular skeleton کې کم کم پارټس دي نو راځو هغه پارټس له د هغې خبره کوو چې په appendicular skeleton کې به مونږ کم پارټس ډسکس کوو. نو فرست به مونږ ډسکس کوو pectoral girdle with forelimbs چې 64 bones پکې دي. نو pectoral girdle and forelimbs څه دي؟ کوم چې زموږ شولډر ریجن دی انکلوډینګ زموږ arms دې ته مونږ وایو pectoral girdle with forelimbs. Second به مونږ ډسکس کوو pelvic girdle with hindlimbs. په دې کې 62 bones دي. نو کوم چې زموږ hip region دی including our legs نو دا دی pelvic girdle with hindlimbs. نو ټوټل په appendicular skeleton کې ټوټل bones دي 126 او په axial skeleton کې مونږ ویلیو چې 100 bones دي په هغه کې 80 bones دي. girdle وایو چې girdle څه ته وایي؟ نو هغه structure چې هغه زمونږ limbs د axial skeleton سره کنیکټ کوي هغې ته مونږ وایو girdle. لکه فار ایگزامپل دا زمونږ arms شو دا arms د axial skeleton سره کنیکټ کولو دپاره چې کوم structure موجود دي هغې ته مونږ وایو girdle. نو دا شولډر او نور بونز چې کوم دي دا girdle دي. دلته که مونږ وګورو دا لیګس شو او دا کوم هپ بون چې دي دا زمونږ pelvic girdle دی. راځو ون بای ون دا ټول ډسکس کوو. pectoral girdle د pectoral girdle په باره کې کوم چې ستاسو د سیکنډ ایئر د بایو بک دی په هغې کې کوم سټیټمنټ ورکړي دي لول هغه ایکسپلین کوو. بیا راځو هیومن سکeleton سایډ ته. ستاسو بک کې لیکلي دي چې کوم pectoral girdle دی په دې کې ventral coracoid یا coracoid bone موجود دی. نو coracoid bone څه دی دا به مونږ لول په برډ کې ایکسپلین کوو. بیا د هیومن خبره کوو چې په هیومن کې coracoid bone څنګه موجود دی. نو تاسو که وګورئ دا چې کوم پکچر دی دا یو زموږ دا د دې برډز سټرنم دی. دلته د کیل ته ایکسټینډ شوی دی. د سټرنم چې کوم ایکسټینشن دی دیټ از کیل. نو د دې سټرنم سره دا بون کنیکټ دی د دې شولډر نه کوم چې بلیډ دی د دې نه دا بون کنیکټ شوی دی. نو دې بون ته ویلی شي coracoid bone. په دې پکچر کې تاسو وګورئ یو په دې سایډ باندې دی دا گرین بون او بل په دې بل سایډ باندې دی. په لیفت او رائټ سایډ باندې دوه بونز موجود دي چې د شولډر نه سټرنم ته کنیکټ شوي دي. خو دا په دې کې سیپریټ بونز دي. وینټرل coracoid یا ورته موږ ویلی شو coracoid bones. دا په نور ورټیبریټس کې موجود دي خو په هیومنز کې نه دي موجود. د هیومنز خبره به مونږ کوو چې په هیومن کې coracoid bone څنګه موجود دی. کمپلیټلی سیپریټ بون دا په هیومن کې نه دی او په نور ورټیبریټس کې دا سیپریټ بون دی. سکیپیولا به موجودي ایکسټینډینګ ډارسلی. نو دلته د برډز دا تاسو وګورئ په دې پکچر کې تاسو ګورئ دا چې کوم بون دی دس ون په ریډ کلر به زه هایلایټ کوم تاسو ته. دا یو چې کوم بون ایکسټینډ شوی دی دا سکیپیولا ده. بیا کلیویکل دی. نو لایز آن وینټرل سایډ بټوین سکیپیولا اینڈ سټرنم. د سټرنم او د سکیپیولا په منځ کې چې دلته په وینټرل سایډ باندې دا کوم بون دی دا وی شیپ چې داسې جوړ کړی و تاسو وګورئ دې ته دا دوه بونز دي. یو په رائټ سایډ باندې دی بل په لیفت سایډ باندې دا په دې ځای باندې د یو بل سره فیوز شوي دي اینډ د برډز. نو دغه د دې کلیویکل دي. په دې بل پکچر کې تاسو وګورئ دا بون چې کوم راغلی دی دا د دې کلیویکل دی. راځو اوس مونږ په هیومن کې وایو چې په هیومن کې دا بون څنګه موجود دي. pectoral girdle که مونږ په هیومن کې ډسکس کوو د هیومن خبره وکړو نو یو خو زموږ سره موجود دی کلیویکل کوم ته چې مونږ کالر بون ویلی شو دا په یو سایډ باندې یو موجودي. نو دوه بونز دي یو په رائټ سایډ بل په لیفت سایډ باندې. نو دا چې کوم بون دی کالر بون کلیویکل. بل سکیپیولا کوم چې شولډر بلیډ دی دا
دا بون چې کوم دی this is scapula. خو که مونږ د کوراکایډ خبره وکړو په هیومن کې، نو په هیومن کې کوراکایډ یو سپریټ بون نه دی، دا د سکیپیولا نه ایکسټنشن شوی دی. د ایکسټنشن ته تاسو وګورئ، دا چې کوم د سکیپیولا ایکسټنشن دی نو دې ته بیا ویلی شي کوراکایډ پروسیسز. دا سپریټ بون نه کنسیډر کیږي. یاد ساتئ چې په هیومن کې کوراکایډ یو سپریټ بون نه کنسیډر کیږي، خو دې ته مونږ وایو کوراکایډ پروسیسز، او دا د مسلز لپاره اټیچمنٹ سایت پرووایډ کوي. نو په هیومن کې بیا په پیلویک ګارډل کې 4 بونز دي، دوه کلیویکل، یو په رائټ سایډ بل په لیفت سایډ، او دوه سکیپیولا، یو د رائټ شولډر او بل د لیفت شولډر. نو په پیکټورل ګارډل کې په هیومن کې څو بونز شو؟ 4 بونز شو. که موږ د هیومن د 4 limbs خبرو وکړو، نو په 4 limbs کې 60 بونز دي ټوټل په دواړه سایډ باندې، 30 په یو 4 limb کې موجود دي. کم کم بونز دي راځو. هیومرس کم چې زمونږ د اپر ارم ریجن کم بون ده that is humerus، دی بون ته به هیومرس ویلی شو. بیا چې په د ایلبو نه ښکته چې کوم د ارم ریجن دی، په دغه کې دوه بونز موجود دي، یو ته ویلی شي ریډیس او بل ته ویلی شي آلنا. اوس د دې به تاسو ته پته څنګه لګي چې کوم بون ریډیس دی او کوم آلنا دی. نو که موږ د خپل لاس سیده ونیسو ډاونورډ، نو کوم چې بهر سایډ ته کوم بون راځي external side ته that is radius، او کوم چې body side ته یا internal side ته کوم بون راځي نو هغه ته بس وایو ulna. دا یاد ساتئ چې بهر side ته کوم بون راځي that is radius، کوم چې دننه side ته راځي that is ulna. بیا 8 carpals د breast region کې د پکچر کې تاسو ګورئ، دا چې کوم ریجن دی په دې کې 8 بونز موجود دي او دې ته ویل شي carpals. بیا چې کوم زموږ پام ریجن دی د لاس تلی دی، په هغې کې 5 بونز موجود دي، هغې ته ویلی شي میټا کارپلز په پام ریجن کې. بیا چې د فنګرز او د تمب کوم بونز دي د آر کارډ فیلنجز، او دغه 14 بونز دي. نو په یو 4 لیم کې زموږ سره 30 بونز دي، په دواړو 4 لیمز کې به 60 بونز شي، او 4 بون په پکټورل ګارډل کې دي. نو ټوټل 64 بونز شو زموږ په پکټورل ګارډل اینڈ 4 لیمز. دا خو شو چې کوم زموږ پکټورل ګارډل اینڈ 4 لیمز دي، دا غي ډسکشن او دا غي بونز. نن نیکسٹ مونږ ډسکس کوو pelvic girdle and hind limbs. pelvic girdle کې میجر 2 بونز دي، هغه ته ویل شي coxal یا hip bones. دي ته وګورئ، یو چې کوم رائټ سایډ باندې هپ بون دی او بل په لیفت سایډ باندې هپ بون موجود دی. خو فردر کدا موږ وګورو نو په دې کې د 3 بونز فیوژن شوی دی، 3 بونز فیوز شوی دي، نو دا یو هپ بونی جوړ کړی دی. کم 3 بونز فیوز شوی دي پکچر ته ګورئ، په دې پکچر باندې فوکس وکړئ. کم چې په اپر سایډ باندې یو بون دی that is called ilium، کم چې په لوور سایډ باندې بون دی that is called اسکیم، او کم چې په سنټرل پورشن باندې فرنٹ سایډ ته بون دی that is پیوبس. نو 3 بونز را یوځای شوي دي او یو بون جوړ کړی، یو بون ته بیا موږ څه وایو کاکسل بون او هپ بون. نو په pelvic girdle کې کم چې زموږ هاینډ لمب د axial skeleton سره کنیکټ کوي، نو باغې کې ټوټل 2 بونز دي، یو رائټ هپ بون بل لیفت هپ بون، یا رائټ کاکسل بون اینڈ لیفت کاکسل بون. خو فردر مور دا بیا هر یو بون د 3 بونز د فیوژن نه جوړ شوی دی. هغه 3 بونز تاسو یاد ساتئ، خو دا به کنسیډر کیږي صرف 2 بونز، یو رائټ سایډ باندې بل په لیفت سایډ باندې. دا کومه په چلډرن کې دی خبرو وکړو ماشومانو کې، نو بدی کې دا د پراپرلی کارټلیج موجود دی. خو اوسیفیکیشن په ترو باندې بون فیوژن دا خبره مونږه الریډي ډسکس کړې ده چې زمونږه ډیورینګ برث 350 بونز دي، او بیا دا فیوشي او ټو سو جوړ کې 206. نو داسې بونز دي، یو مونږ په ورټیبرل کالم کې خبره کړې و د بون فیوژن، بل په هپ ریجن کې شو د بون فیوژن. په دې پروسس باندې د دې بونز دا نمبرز 206 ته راکوز شي. نو په pelvic girdle کې ټوټل زموږ سره څو بونز شو؟ 2 بونز شو. هاینډ لمب کومه خبره وکړو نو په دواړه لمبس کې 60 بونز موجود دي، خو په یو کې به 30 بونز دي. اوس کومه د دې یو هاینډ لمب خبره کوو کم کم بونز پکې موجود دي، نو لولنې ده فیومر.
فیمر کوم چې زموږ تای بون دی او زموږ په باډي کې د ټولو نه لانګیسټ بون دی دیٹ از فیمر. بیا فردر کوم چې شینک ریجن دی، شینک ریجن موږ کوم ریجن ته وایو زموږ د نی او د انکل په منځ کې چې دا کوم پورشن دی د لیگ دیٹ از کالډ شینک ریجن. نو په دې کې دوه بونز موجود دي. کوم دوه بونز موجود دي؟ یو د ټیبیا او بل د فیبولا. دا دوه بونز موجود دي. نو دا به تاسو آیډنټیفیکیشن داسې کوئ چې کله مونږه سټریټ ولاړی نو انټرنل سایډ ته چې کوم بونز دي they are called tibia یا ورته ویل شي شین بون، او کوم چې ایکسټرنل سایډ باندې بونز راځي they are called fibula. بل چې کوم بون دی دیٹ از پټیلا اور نی کیپ، کوم چې په نی باندې فار ایگزامپل دا فیمر راغلی دی او د دې نه ښکته بیا دا ټیبیا اینڈ فیبولا دي. نو په دې نی باندې دلته یو بون موجود دی دیٹ از پټیلا اور نی کیپ. د دې ډسکشن به موږ په ډیټیل باندې کوو ځکه چې بوک کې د دې ډسکشن په ډیټیل ورکړی دی. نو نیکسٹ سلایډ کې به دا ډسکس کوو. بیا چې کوم انکل ریجن دی په هغه کې 7 انکل بونز موجود دي چې ورته ویل شي ټارسلز. دې ریجن ته تاسو وګورئ په دې پکچر کې دا چې کوم ریجن دی دیس از انکل ریجن. په بوک کې دا 8 ورکړي دي خو دا اصل کې 7 بونز دي 8 نه دي. بیا چې کوم زموږ د فوټ پورشن دی دس ون په دې کې 5 بونز موجود دي they are called metatarsal. او بیا په ټوس کې کوم چې ګوتې دي د خپو په دای کې 14 بونز موجود دي that are phalanges. نو که دا مونږ کاونټ په هاند لمبس کې د بونز کاونټ مونږ وکړو نو یو بون فیمر شو، یو دا شو، یو بون دوا ټیبیا اینڈ فیبولا، دا شو ټوټل 3 بونز. بیا پټیلا 4 بونز شو، بیا 7 انکل بون نو 11 شو، بیا 5 میټاټارسل 16 شو او 14 پلنجز نو ټوټل 30 بونز شو زموږ په یو هاند لمب کې. او په دواړه هاند لمبس کې 60 بونز شو. بیا چې ورسره مونږ د pelvic girdle هغه دوه بونز کاونټ کړو نو ټوټل به 62 بونز راشي زموږ سره په pelvic girdle and hind limbs کې. پټیلا یا کومه د نی کیپ خبرو کو نو دا کلاسیفای شوی دی سیزماید بون. سیزماید بون مونږ څه ته وایو؟ نو سیزماید بون هغه بونز دي چې دا په ټینډانس کې امبیډ شوی دي. د پیراګراف ته تاسو وګورئ سیزماید بونز به هغه بونز دي چې دا په ټینډانس کې امبیډ شوی دي. که په دې لولنی پکچر باندې ښکته چې کوم پکچر موجود دی دې باندې تاسو فوکس وکړئ نو دا زموږ نی کیپ دی او دا په دې ټینډانس کې امبیډ شوی دی. په دې پکچر کې به هم تاسو ته ښکاري دا یو ټینډانس د دې نه اراوند ارینج شوي دي او دا یې انکلوز کړی دی. نو داسې ټایپ اف بون ته مونږ وایو سیزماید بون. خو سیزماید بون زموږ د باډي په نور ریجنز کې هم موجود دي لکه فار ایگزامپل که مونږ د فوټ سول خبره وکړو نو کوم چې زمونږ بیک ټو ده د دې په بیس باندې دلته سیزماید بونز موجود دي او دوی هم امبیډ شوي دي ان ټینډانس. کوم چې د میټاټارسل او د پلنجز په منځ کې لولنې جاینټ جوړیږي. میټاټارسل مونږ خبره وکړه چې کوم زموږ د فوټ په سول کې کوم دې ریجن کې کوم بونز موجود دي they are metatarsal او بیا چې په ټوز کې کوم بونز موجود دي they are phalanges. نو میټاټارسل او پلنجي په منځ کې چې کوم جنکشن جوړیږي کوم جاینټ جوړیږي سوري د هغه د په بیس باندې کوم بون موجود دی سیزماید بونز موجود دي. نو سیزماید بونز زموږ د باډي په ډیفرنٹ ریجنز کې موجود دي. په هغه کې نی کیپ کوم بون دی they are also considered as sesamoid bone. اوس د دې نی کیپ کوم خبره وکړو نو زمونږ چې کوم پیټلر ګروف دی بنی کې د فیمر دا وګورئ تاسو فیمر بون راغلی دی دا یو په دې پکچر کې تاسو ګورئ دی یو کې دا چې کوم فیمر زمونږ تای بون راغلی دی نو په دې کې په دې ټیپ پورشن باندې دا ځای لږ ښکته تللی دی ګروف لایک سټرکچر یې جوړ کړی دی. دغه ګروف ته ویلی شي ټراکلیر ګروپ یا ورته مونږ ویلی شو پیټلر ګروپ. نو په دغه ګروف کې دا نی کیپ ایگزیسټ کوي د ده سره جنکشن جوړوي د فیمر سره. نو دغه ته مونږ وایو پیټیلو فیمورل جاینټ. نیم یاد ساتئ د ځان سره پیټیلو فیمورل جاینټ. ښه د د چې کوم سپیریر یا اپر سایډ دی دا د کوادریسپ ټینډان مسل دي کوم چې زموږ د تای په اپر سایډ کې کوم مسلز موجود دي په دې پکچر کې تاسو ګورئ
د ټیکچر به موږ ایکسپلین کو د مسلز د پاره. دا زموږ د تای اپر پورشن دی، په دې کې مسلز موجود دي. هغه مسلز ته موږ وایو کوادریسپ مسلز. نو د دې کوادریسپ مسلز چې کوم ټینډانز راغلي دي، نو په دغه ټینډانز کې دا کوم پټیلا چې دا یعنی کیپ ده په دغه کې امبیډ شوی ده، او کوم چې لوور سایډ ده د نی کیپ، نو دا د پیټلر لیګامنت سره اٹیچ دی. په دې پکچر باندې تاسو واپس فوکس وکړئ. دې پکچر باندې this one دا د دې پیټلر بون د اپر سایډ دی، نو دا د کوادریسپ ټینډان سره اٹیچ دی، او دا چې کوم لوور سایډ دی نو دا د پیټلر لیګامنت سره اٹیچ دی. د دې سټرکچر به نور هم موږ په ډیټیل کې ډیسکس کوو، خو چې کله موږ نی جرک ریفلیکس وایو په هغه کې بیا د دې نور ایکسپلینیشن موجود دی. خو په بوک کې چې په حال کوم ایکسپلینیشن ورکړی په دې چپټر کې هغه تر د دیزی کې پورې دی. نو پیټیلا یعنی کې تاسو یاد ساتئ چې دا سیزماید بون دی، د نی په فرنٹ سایډ باندې موجود دی، او آرټیکولیشن کوي یا جاینټ جوړی په پیټلر ګروپ کې وذ د فیمر. فیمر چې کوم مین بون دی، تای بون، د هغې په ټیپ پورشن کې داسې ګروپ لایک سټرکچر جوړ شوی دی that is called femoral trochlea یا پیټلر ګروپ ورته هم مونږ ویلی شو. نو د دغې سره دا آرټیکولیشن کوي. د دې ځای پورې مونږ ډسکس کړل کوم چې هیومن سکلیټن وو، د هغې ټوټل بونز کوم چې 206 بونز وو، د هغې ډسکشن پوره شوی دې ځای پورې. آی هوپ تاسو به پوه شوي یئ په دې باندې. نیکسټ به مونږ اباؤټ جاینټس ډسکشن کوو. ټایپس اف جاینټس، زموږ په باډي کې کوم ټایپس اف جاینټس موجود دي، او ډس آرډر اف جاینټس، جاینټ سره کم کم ډس آرډرز ریلیټډ دي. So thanks for watching, and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.